څنګه خلای د قران رب را لګلای د قران برکات کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 څنګه خلای د قران رب را لګلای د قران برکات کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه الصديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون سورة مائدة بنزاوية أم نمبر آيات دي بديكي دليل دي دبارة نفي دا ألوهية دا عيسى عليه السلام أو دا غد مور بي بي مريم سخا أو دا علت دي دبارة دا توبه كولو أو ديكي دير دلائل دي أول دا چي دا د مریم زوی دی عیسی ابن مریم یو مور دا او بلی زوی دی نو دا د بنوات او امویت او د مور کېدلو سلسله دا منافیده د الوهیت سره یو څوک چې زوی وي او یو څوک چې مور وي هغه اله نشي جوړېدلی او دویم دا چې عیسی علیه السلام رسول دی استازی دی د یو چا د خوانه لیږل شوی دی نو چې هغه چا لیږلی دی هغه اله دی او رسالت منفی دی د الوهیت سره ځکه رسول د بل چا لیږل شوي یو استازی ته وایي نو دا بیا څنګه اله شو نو دا رسالت منفی دی د الوهیت سره او دلته دا حصر چې دی ما المسیح ابن مریم الا رسول دا حصر اضافي دی یعنی د کې وصف د رسالت موجود دی فقط دا رسول دی الوهیت پکې نشته نو فرمای ما المسیح ابن مریم الا رسول نه دی عیسی زوی د مریم مگر رسول دی قد خلت من قبله الرسل يقينا تیر شوی دی دنه مخکی نور انبیاء او رسولان دا څه ناشنا خبره نه ده الله دنه علاوه ډیر رسولان او انبیاء لګلی دا غي په سلسله کې دام یو رسول دی و امه صدیقه او مور د دا ډیر زیات ارشتنی خزاوا و امه صدیقه مور یې رشتنی و قد خلت من قبله الرسل دا بل دلیل په نفی د الوهیت د عیسی علی السلام باندې یعنی مخکې د دنه رسولان تیر شوي دي هغې معجایب او معجزات پیش کړي دي نو که چېرته دغه عجایبات چې د عیسی علیه السلام په لاس باندې ظاهریږي معجزې دي دا سبب د الوهیت یي نو بیا باید ټول رسولان الهه وګڼل شي قد خلت من قبله الرسل کې دې ته اشاره وکړه تاسو عیسی علیه السلام ته په دې وجه باندې اله ویوئ چې د سپینکي مرض والا اب دغه په لاس باندې الله جوړو مړي د هغه په دعا ژوندي کېدل لکه څنګه چې نورو انبیاو په لاس باندې شوي دي عیسی علیه السلام بعضې داسې معجزې وي چې هغه په هغه وخت کې د هغې مثل چا نشي پیش کولی معجزه هم دې ته ویلی کېږي چې هغه عوامو لره عاجزه کوونکي وي د هغې څوک مقابله نشي کولی نو قد خلت من قبله الرسل کې اشاره دي دا دې نه مخکې انبیا تیر شوي دي هغې سره هم داسې معجزې او آیات وو موسی علیه السلام هغه د همسې نه خامار جوړېدو دریاب یې وو ټوټې ټوټې شو د ګټې نه اوبه نه شولي او دا سور ناشنا ناشنا معجزی اغا نه معجزی نو بیا موسی علیہ السلام ته ملا ہوئے ہوئے کر نو دا چی دا عیسی علیہ السلام پلاس باندے بعضی معجز کارو نخ کارا شوی دی دا خو سبب دا الوحیت نشی جوڑی دلے کچی تا دا سیوی نو دیر رسولان مخی تیر شوی دی دا غی پلاس باندے ناشنا کارو نخ اللہ کارا کری دی امتنو تا نو آغا دیم بیا رسولان شی کر نو دا بل دلیل شو و امو صدیقہ دا بل دلیل مور دا دیر رشتون انکی زنانا وا سورۃ تحریم کی وصدقت بکلمات ربها وکتبه د اللہ دو وعدو تصدیق کو د اللہ پو کتابونو لای تصدیق کون کی وا نو دا سنگ د الوهیت لایق شو ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ذکر کئ دلت الایت علی ان مریم لیست بنبیہ آیات دلیل لے پدی باندې چې مریم علیہ السلام دا نبی نه وا زکی دلت وصف د صدیقیت پیش او بل دا دلیل لے دی لپاره چې جمهور علما پم دی باندې دی چ اللہ تعالیٰ نبی پر رجالو کے رالے گلے رے سڑو کی
زنانو کې نشته. او دلیل به دغه آیات د سورۃ یوسف وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیهم من اهل القرى. او په دې باندې بیا ابو الحسن الاشعری اجماع نقل کړی دا چې انبیاء الله را لېږلي دي په نارینه وو کې، و ام صدیق آدم دلیل له په نفی د الوهیت کې د مریم نه، ځکه صدیقیت دا منافی دی د الوهیت سره، ځکه صدیقین ډیر خلق شته دي، په کار ده چې بیا ټول الهه شي. او د دې وجنه صادقتون یې نه ده ویلي، ځکه چې صدق صفت د اله کېدی شي، او صدیقیت دا صفت دی د عبدیت. او په دې وجه استدلال هم علما وکړو چې مریم پیغمبره نه وه، بلکې دا لوی صفت دی پس د نبوت نه صدیقیت. کانا یا کلان الطعام دا بل دلیل شو، یہ مشترک دی د عیسی علیہ السلام او مریم علیہ السلام په باره کې پرد دو الوهیت کې. او دا ډیر واضح دلیل دی هغه دا چې څوک خوراک او څښاک ته محتاج وي، نو هغه هر څیز ته محتاج وي، هغه جسم مرکب ته محتاج وي چې د غوښې وډوکو نه جوړ وي، او د اوبو په واسطه باندې د هغه د خوراک او څښاک نه د هغه وینه جوړیږي، او د هغې جواب بې ته ورکوي بول او غایت. دا ټول احتیاج دی، نو الہ محتاج نشی جوړېدلی. کانا یا اکلات الطعام دا ډیر مختصر او ډیر قوي دلیل دی په دې باندې چې عیسی علیہ السلام او د ده مور دواړو خوراک کو، او څوک چې خوراک ته ضرورت لري نو هغه همیش محتاج وي. خو احتیاج یې څه شي ته؟ جسم ته. احتیاج یې داسې جسم ته چې مرکب یې د غوښې وډوکو نه. دارنګې دې ته جواب وي د طعام، مطلب هغه اودس ماتی، او چې اودس ماتی پھر راځي هغه الہ نشي جوړېدلی. نو ځکه دا ذکر وکړو چې کانا یا کلان الطعام د دواړو طعام خوړ مانا محتاج او بندگانو، د بندگانو چې څه ضرورتونه واغ دی کې وو، نو څنګه تاسې دې ته دالح او نسبت کوئ؟ دا ډېره غلطه خبره ده. انظر کیف نبین لهم الآیات، الله وګوره اے مخاطبه څنګه خیسته واضحه بیانو موږ دوی ته دلائل په عبدیت د عیسی علیه السلام او د هغه د مور. واضحه دلائل دي چې دي عیسایانو انګریزانو ته پیش کیږي په عبدیت او بندګۍ د عیسی علیه السلام او د هغه د مور. ثم منظور به وګوره د دوی دي احمق توب ته انا یوفکون، څرنګه دوی د حق نه اړول کیږي. واضحه دلائل په عبدیت د عیسی علیه السلام او د هغه د مور په دې آیات کې ذکر شو. یو دا چې مل مسیح ابن مریم، مسیح دا د مریم زوی دی، او بل دا نه دی مگر رسول دی. د رسالت د منصب سره الله ورته یو څه معجزې ورکړي دي، دا د الوهیت سبب نه دی. کینو قد خلت من قبل الرسول، د دنه مخکې رسولان تیر شوي، هغې لم الله معجزې ورکړي وي. که دا معجزه د یو چا دپاره د الوهیت سبب وي، نو بیا دا ټول انبیا الهه دي، او کنه الله هر یو نبی لم دغه شانې معجزې ورکړي دي. نو دا د رسالت د منصب سره لازمی خبره ده چې الله تعالی رسول ته څه معجزې ورکوي، دا د الوهیت دلیل نه دی. قد خلت من قبله الرسل، مخکې د دنه رسولان تیر شوي دي، هغه رسولانو ته معجزې ورکړی شوي دي. نو که معجزه باندې سړی الہ جوړیږي نو هغې ته مالح ووی. و ام صدیقه، او مور د ده هغه ډیره رښتینې زنانه وه. کانا یا کلان الطعام، دواړو خوراک کوو، او خوراک دلیل دی په احتیاج باندې. نو انظر وګوره کیف نبین لهم الآیات، څنګه واضح بیانو موږ دوی ته آیاتونه په وضاحت د عبدیت او بندګۍ د عیسی علیه السلام او د هغې د مور. ثم منظور بیا وګوره انا یوفکون، کیف یصرفون، مانا څنګه دوی اوړي د تأمل او سوچ نه په دې دلایلو کې باطل ته او حق پریدي. دا انظر، انظر د دې مبالغې دپاره وویله، انظر کیف نبین لهم الآیات ثم منظور، دې کې مبالغه ده په تعجب کې د حال د هغه چانه چې هغې سره د دې دلایلو بیا هم هغه ته الہ او رب وایي او د دې نه منی کیږي. قل اتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. نو چې کله الوهیت باندې رد وکړ د عیسی علیه السلام او د هغه د مور، نو رد کی په شرک په عبادت سره، او دا تفریده پر رد الوهیت باندې د عیسی او د مریم علیهم السلام، او په دې کې خطاب د عام مشرکانو ته، او ور پکې رد دی په نصاراو باندې. چوتیا قل اتعبدون من دون الله، آیا تاسو بندگی کوئ غیر د الله نه؟ ما دغه چا لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، چا غا تاسو د پاره اختیار نه لري د ضرر دفع کولو یا د نفع او فیدی رسولو. دا بل دلیل شو په فساد د قول د نصاراو. او اتعبدون من دون الله، ما کی مراد اساسا رد په عیسیانو باندې، مراد عیسی علیه السلام او د هغه مور.
ستاسو دپاره ضرر دفع کولو اختیار نه لري چې مصیبتونه تکلیفونه دنه بچ کی په نفسونو مالونو ستاسو کې ولا نفع او نه تاسو ته نفع رسولی شي. نفع صحت د ابدانونه پراخي د مال او دغه رنګې نور منافع، ځکه چې اصل انسان سره چې څه استطاعت دی دا خو د الله د خوانه دی، الله په تقدیر سره کیږي. نو ته خو په دې پوهیږي چې هغه نه تاسو نفع رسولی شي نه تا نه ضرر دفع کولی شي. والله هو السميع العليم، الله هر څه اوري او پر څه باندې پويږي. نو هغه که چاته خیر ورسول غواړي خیر رسوي، که چاته عذاب ورکوي نو عذاب ورسولی شي، دا هغه په استطاعت کې هر څه دي. او عیسی علیه السلام هر څه نه اورېده او په هر څه باندې پوه نه و، مریم بیبي په هر څه باندې نه پوهېدل او نه هر څه اورېدل. قل يا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. بدی کی بیارت دے پنسواراو باندی چاغت عیسی علیہ السلام په حق کی غلو کولا د حد نتیجه اوس کو وسب دی. یا اهل الكتاب عام راوړو، قل يا اهل الكتاب و مراد د دین اصل کی دی عیسیان، زکه خطاب دا غی سره شروع دی. غلو په انبیاءو کې هغه کړی و، ورته وایه د کتاب والا لا تغلو فی دینکم، د حد نه تجاوز مکوئ په دین کې غیر الحق، هغه تجاوز چې هغه ناروا دی، یعنی معنی تجاوز مکوئ په تعظیم کې د عیسی علیه السلام او د هغه د مور، چې تاسو د عبدیت د رتبې نه د الوهیت رتبې ته اوچتوئ، او دا عقیده غیر الحق ناروا عقیده ده بلا دلیل. ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل، د دین په امور کې د عقیده په امور کې تابعداري مکوئ د خواهشات او د خلکو چې هغه گمراه شوي دي مخکې، و اضلوا كثيرا او د ځان سره ډور نور گمراه کړل، و ضلوا عن سواء السبيل، دغه ټول د الله د سمې لارې نه خطا شلو. لا تغلو في دينكم، غلو په اصل کې تجاوز دی د شرعي حد نه، او بیا د هغې دوه استعمال دي، یو خاص او بل عام. بیا عام دا دی که تجاوز د حد نه په زیاتی کولو سره یا په کمی کولو سره، یعنی افراط او تفرید دواړه په دې کې شامل دي. او خطاب دی نصاراو ته چې هغوی غلو کوله په بارد عیسی علیه السلام کې د بشریت د الوهیت ته اوچتو. فی دینکم کې اشاره دا ده چې غلو په دوه قسمه ده، یو غلو ده لدین او بل فی الدین. او د دې نه بعض علما تعبیر کوي په بدعت لدین او فی الدین. اول هغه دی چې هغه وسایل د دین د ترقۍ دپاره استعمال شي او جوړ شي، نو هغه آلات دی هغې ته دین نه ویلې کېږي، پای کې ترقی وي، ځکه هغې باندې دین مخکې ځي، نوي اسباب او لارې چارې لټوي د دین د ترقی او دعوت دپاره. او دویم قسم بیا هغه دی چې هغه غلو فی الدین ده، هغه عقیده کې او په عمل کې په کیفیت او مقدار کې او وخت کې، یو انسان د ځان را لګیږي په عقیده کې باطلې خبرې نه باسي، غلو فی الدین. د انبیاو او اولیاو په باره کې غلط عقیده ساتي، د علم غیب او پوهیدلو او د ضرر یا نفع رسیدلو، یا په عمل کې په کم او کیف او وخت کې تغیر راولي، څومره وکو څرنګې وکو څه وخت وکو، د ځانه طریقې راوباسي د عبادت، ځانه اندازې وتګدي ځانه وختونه، دا به مضمون دی. او مراد دلته همدا دی، فی دینکم د ځانه غلو مه کوئ، د حد نه تجاوز مه کوئ په دین خپل کې. غیر الحق دا صفت دی د موصوف محذوف، غلو هغه غلو چې هغه غیر حق دا، یعنی باطل غلو، او یا دا غلو مکمل دا غیر الحق. غلو په دین کې، تجاوز په دین کې، او دین نه مراد عقیده او اعمال دواړه دي. په اعمالو کې زیاتې کمې، په کم او کیف کې، دارنګې په څرنګوالي کې، په طریقه کې، او دارنګې په وخت کې، دا مضمون دی. لا تغلو فی دینکم غیر الحق، هر قسم غلو په دین کې هغه ناجائز او غیر حق ده. ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا، ولا تتبعوا تابعداري مکوئ، مراد دی اتباع نه تقلید دی، بی دلیل اتباع همدې ته تقلید وای. احوا جمع د هوا ده، او دا هغه څه ته ویل کېږي چې نفس غواړي خلاف د شریعت نه. ولا تتبعوا اهواء قوم، مروانېږي د دین په مسائلو کې په خواهشاتو او باطلو قصو او منګړتو خبرو پسې د خلکو. خلکو بد په دین کې د ځان ډېرې خبرې جوړې کړي، د انبیاو په رابطه، د اولیاو په رابطې ډېرې قصې جوړې کړي دي، چې خوب کې راغې وملده داسې کوي او هغه کوي. په دغه بی دلیله او د ځانه جوړو شو خبرو پسې، او د پدغه بې دلیله تک نه ځان وساتئ. ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل، چې هغه د مخکې نه گمراه شوي دي، د ځان نه په دین کې شی نه جوړ کړي دي، په دې وجه گمراه شوي دي. و اضلوا کثیرا، او ډیر خلک یې د ځان سره گمراه کړي دي، نو کثرت ته اعتبار نشته، ډیر خلک گمراه وي. و اضلوا عن سواء السبيل،
او کله چې دی باندې دی روان شو نو ټول د سمې لارې نه واوختل. احواب هر هغه غوښتنې دي چې د انسان زړې غواړي، دلیل نشته پې. د دې وجې نه امام شعبي وایي: ما ذکر الله لفظ الهوا فی القرآن الا ذمه. لفظ د هوا قرآن کې نه دی ذکر شوی مگر د مضموم او د بدۍ دپاره، چې دا بد سیز دی. په مقابل د حق بدې پسې تلل په خپل خواهش پسې، چې دا زه نشم منلی. لکه سورت سعد کې مو ولا تتبع الهوا فیضلک عن سبیل الله، د حق مقابل کې که خواهشاتو پسې لاړې نو گمراه بشي. دارنګه سورت طه کې راځي: وتبع هواه فتردا، د حق مقابل کې د خواهش منل وکړل نو هلاک شو. د نبی علیه السلام په رابطه کې راځي: وما ينطق عن الهوا، د خپل زړه او خواهش مطابق دا خبرې نه کوي، ان هو الا وحی یوحا. سورت فرقان کې فرمایي: ارایت من اتخذ الهه هوا، خپل الهي خواهش جوړ کړی، یعنی د خپل خواهش نه الهه جوړ کړی. نو هوا چې هر ځای کې راځي هغه د شر دپاره استعمالیږي، د خپلې خوښې بندگی. او دلته درې درجې د زلالت د دې ذکر کړي. اول دا چې دوی پخپله د مخکې نه گمراهو، نو پخپله گمراهو نو نور هم ځان سره گمراه کړل، او په همدغه گمراهۍ باندې دی پاتې شو. دېکې اشاره وکړله: مزې تاسو په خواهشاتو دغه کسانو پسې چې هغې گمراهو پخپله. ولا تتبع هوا قوم قد ضلوا من قبل، د پخوانه هغه گمراهان دي، د پخوانه دی د حق نه اوختي دي، په خپلو خواهشاتو پسې روان شوي دي او گمراه شوي دي، او بیا د دوی دا گمراهي متعدي شوي د نورو ته وضلوا کثیره، ډېر خلک یې د ځان سره گمراه کړي دي. د هغې نه وروسته وضلوا عن سواء السبیل، همداسې مستمر دی د سمې لارې نه په خطایي کې پاتې شولو، واوختل د سمې لارې نه. لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. پدې کې تخفیف دنیوي دی په ذکر د لعنت سره په هغه بني اسرائیل باندې چې په سبب داغي ګناونو چې مخکې ذکر شو، چې د انبیاء په خله باندې الله دې لعنت یې کړی دي. لعن الذين كفروا، لعنت شوی دی د الله د خوانه په هغه کسانو باندې چې کافرانو د بني اسرائیل نه علی لسان داود او عیسی ابن مریم، په جبه د داود علیه السلام او عیسی زوی د مریم. ذالک دا لعنت په دوی باندې د انبیاء د خوانه په سوجو، بما عصوا، په سبب د دې چې دوی نافرمانی کوله د انبیاء خبره نه منله، او کانو یعتدون، او دوی په انبیاء باندې تجاوز کوو، داغی د قتل او داغی د تکذیب، او دارنګي عام اعتدائی کولا مانا معاسیو حرام حلال گنل. عسیان چی دیگ عام گناون تولی کی گی، او اعتداء دا پا انسانانو باندی ظلم تولی. علا لسان داود نا مراد دادی چی داود علیہ السلام تا اللہ زبور کتاب ورکڑیو، دا داود علیہ السلام پا وقت دی منی شلو دی نا چی تجاوز دی خالی پا ورز کی نکی، نو دی تجاوز شروک. او دارنگی عیسیٰ علیہ السلام چی کل راغی نو رستا دو نزول دمائی دینا پاغی باندی لعنت شو. او د لعنت دو سبب ذکر کئ، په دې وجه لعنت پی وشو: بما عصوا وكانوا يعتدون، یو خدای د الله خبره نه منله، د الله حقوق نه ادا کول، عصيان من حقوق الله، او اعتداء په خلکو باندې تجاوز او ظلم کوو، دغه دو سببونه د لعنت د دې خلکو. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا لبئس ما كانوا يفعلون، دا بل سبب د لعنت. و دوی مستمر چینی منه کول خلق د بدو کارون، یو بلکې به منکر لیدو هغه به نه منی کوو، لکه څنګه چې اصحاب ثبت والا. او دی آیات کی دلیل دی علامه قرطبی وای چې نهی عن المنکر لازمی ده، که په لاس وی که په خلی سره یو که په زړه سره، په اعتبار د استطاعت سره. او بل دا ری کې سړی په خپل معصیت کې نو په د باندې لازمی ده چې نهی عن المنکر وکي. او درېمه دا خبره په دې آیات کې ده چې نهی عن المنکر نه کول سبب دی د عذاب، چې گناونه کیږي او خلق بستر کې پټي چې زه خیر دی سبا کیږي هر سړی خپل کار کوي نه، که استطاعت دی په لاس باندې منکه، که استطاعت دی نه به په جبه باندې منکه، که هغه دی نه نو بیا وزړه کې خو سره کرکه ته وکه، زړه کې نفرت دی وکه، لین دین راشه در شو سره پرېدا. او کدا نه کې نو بیا بګور الله عذاب در باندې راولېږي، لعنت د الله به در باندې راشي. کانوا لا یتناهون عن منکر، ودوی چې په یو بلکې به منکر لیدو هغه نه منکول، نو مانا دا دی چې دوی په منکر کولو او په نه منې کولو د منکر نه شریکو په دې ګناه کې، ځکه یو سړی ګناه کوي او بل یې اینی او نه منه کوي، او اوس هم رسېږي چې هغه منې کې په دغه درېو درجو سره، نو دا خو پای کې شریک شو کنه، هغه راضي دی، نو ځکه عذاب الله دې دواړو ته بیا ورکوي. او لکه همدغه شان دی د هغه اصحاب ثبت سره مو شوه، درې فریقه شو، یو هغه شو چې دا بد عمل یې کوو د خالی په ورځ باندې میان نیول،
یو ډله ساکتین پاتې شو چې زموږ سره څه کار دی، او یو ډله هغه و چې هغه امر بالمعروف نهی عن المنکر وک. قرآن کریم د مضمون نم دا معلومیږي، مفسرین هم لیکي هغه ډله الله نجات ورکړه چې کوم امر بالمعروف یې کوو، او هغه ډله چې هغې دغه عمل کوو د هغې نه الله شادوګان جوړ کړل، او هغه چې بالکل ساکتین و د الله د دین په خاطر پکې یو ذره غیرت رانغی الله هغې نه خنزیران جوړ، د هغې سزا د دوی نه سخته وه، ځکه کوونکو خو هغه جرم باندې اقدام وکړه، د نه منې کوونکو سزا ولې؟ ځکه دوی د الله په دین باندې غیرت ونه کړ. کانو لا یتناهون عن منکرین، هو دوی په عمل کې برابر په دې وجه چې یو بلې نه منې کول د بدو کارونو نه، نو فعلوه هغه ټولو کوو، د فعلوه کې هغه خلک هم را برابر کړل چې هغوی دا کار نه کوو خو په دې کار باندې د منکرو ردم نه کوو، نو ځکه ویل فعلوه دوی ټولو دا کار کوو، نو کوونکي او هغه نه کوونکي چې هغه نهی د منکر نه کوي او وسې بریږي دا بیا په سزا کې یو شانتی دي. لبئس ما کانو یفعلون، ډیر بد عملو چې دوی کوو. په لامې تاکید قسم یې سره مؤکده کړه جمله، تعجب د دوی د بد عمل نه، چې ګوره دوی دومره د الله په دین باندې غیرت نه کوو، خلک یې د منکراتو نه منع کول، نو ځکه دوی په سزا کې راګیر شو. لبئس ما کانو یفعلون، لبئس ما کانو کې اشاره ده چې منکر کوي شخص نه کوي، خو چې نهی عن المنکر پرېږدي نو هم ګناهګار دی، نو ځکه ټول پکې را شریک. ترا كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم انفسهم ان سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. دا بل ذکر د خباثت د دوی کې د کشرانو. عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، لما وقعت بنو اسرائيل في المعاصي، کله چې بنی اسرائیل په ګناہوں کې واقع شو، نهتهم علماؤهم، دیلرا د دوی علماو منې کړل، فلم ينتهوا من نشو، نو څو وخت بعد فجالسوهم في مجالسهم او في اسواقهم وواكلوهم وشربوهم، یو څو وخت وروسته دغه علماء د دې سره په مجلسونو کې په بازارونو کې په خوراکونو او اسحاق کې شریک شو. نو فضرب الله قلوب بعضهم ببعض، الله د بعض زړه په بعضو باندې وهل، ولعنهم ولا لعنتك بدوی باندې په جبه د داوود علیه السلام او عیسی ابن مریم، ذلک بما عصوا وكانوا يعتدون. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا، رسول الله صلى الله عليه وسلم تكئ وفجلس راكينا سويلا، لا والذي نفسي بيده، دا سينه د پکار قسم دي په غزاد چې زما روح داغه پلاس کې دا، حتى تاتروهم على الحق اطرا، تر هغه به امر بالمعروف او نهي عن المنکر کوي چې دی لره په حق باندې مجبور کی چې حق ترا وګرځي، تاسو به داغه سره نه شرکیږي. حدیث د ابو داود او ترمذی دی. بل روایت کې راځي چاول مشکل په بنی اسرائیلو کې چراغه هغه دا چې سړی په بل سړی سره مخ شو، نو ورته ویل به اتق الله ودع ما تصنع، الکدا بد عمل پریدا، دانه دې حلال استاد پاره، بیا به سبا و سره مخامخ شو. ابه به ورته ویل نو بل ورځ به ورته ویل نو اخر به دا داغه سره کې ناست خوراک ساق به شروع کو، نو هغه چې دا کار وک ضرب الله قلوب بعضین ببعضین او لعنت الله پراغه، او به و فرمایل کلا والله نر داسی قسم دې په الله لتامرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر. خپل امت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې خامخ امر بالمعروف بکوي، نهی عن المنکر بکوي، ولتاخذن على يد الظالم، اذا ظالم لاس بني سئ، ولتاترن على الحق اطرا، مجبور کوي به چې حق باندې عمل وکي او حق باندې منګولې ولګي به مجبور ولو، او تقصرن على الحق قصرا، په حق به را بندوي کدا نه کوي، او ليضربن الله قلوب بعضكم ببعض ثم يلعنكم كما لعنهم، الله به یو شانتی کی زونه د باز استاسو د بازو سره کون کیو نه کون کی به یو شانتی شي، او به لعنت در باندې کی څنګه شي لعنت پاغه باندې کړو. بل روایت کیم فرمای والذي نفسي بيدي، قسم دي په غزا چې ما نفس او روح دا غلاس کده، لتامرن بالمعروف، امر بالمعروف بکوي، ولتنهون عن المنكر، او زعم بما نكوي دبدينا، او ليوشكن الله ان يبعث عليكم عقابا من عندي، يعني زديده چ الله پتا سبحان عذاب را ولي د خپل طرف نا، ثم لتدعون بي باغن غواړي فلا يستجيب لكم، استاذ با سوال نه قبليږي. تو پدي احساس واندي دا آیات ذکر شو چی كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، يو خدا مسله دينه ثابت شو چې لعنت جائز دي پدي شخل کو باندي، او دارنگی دویما مسئله تی دا ثابت شوا چی نهی عن المنکر دا واجب دا لازمی دا دا امر بالمعروف نده دا دیر مؤکد دا، او ترک دا نهی عن المنکر دا کبائر و گناهونو نده دکت سنگا چی حاکم ذکر کردی.
او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ګڼ تاکیدات په دې باره کې موجود دي زمونږ په دین کې. او دارنګه درې کټګوري هغه ته تقسیم کړي دي. د ابو سعید خدری حدیث دی، من را منکم منکرا فلیغیره بیده فان لم یستطع فبلسانه فان لم یستطع بقلبه وذلك عذاب الایمان. منکر دی ولیدنو په لاس به منی کې. بیا علما وی د لاس کار داد هغه چا دی چې هغه سره چارې واک او اختیار وي، او د علما او کار دی په جب سره او د عوامو کار دی چې هغه کې زړه کې وسره کرک او نفرت وکي. درې قسمه خلق، یو زمامداران او واکداران او مشران او د حکومت خلق دي، هغه دی د کوتک په زور باندې خلق منی کې. یو علما دی او دعات دی مبلغین دی، هغه دی په جب باندې خلق منی کې. عام خلق دی دغه منکرات سره په زړه کې کرک وکي. که دغه نه نو ګوره دا آخري درجه چې دا کمزوري ایمان والا ده. کنه اصلا قوي هغه څوک دی چې هغه منکر په لاس سره منی کې. بیا په دې کې خپل اصول او شرایط او ضوابط دي چې منکر رد کې باید منکر وپېژنې، معروف باندې امر کې معروف وپېژنې، دونه علم بد سره یې. دارنګه بل روایت کې مرازی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، ان الله لا يعذب العامه بعمل الخاصه، الله تعالی عذاب نور کوي عام خلکو ته په عمل د خاصو، حتی يروا المنکر بین ظهرائنهم، تر دې چې منکر د دې په مینس کې راښکار شي. وهم قادرون على ان ينكروه، او دا خلک په دې قادر دي چې دغه منکر رد کی فلا ينكروه نو هغه رد نکی. فاذا فعلوا ذلك كدا كار كلا شروك عذب الله والخاصه والعام، الله بعام وخاص وشان عذاب کرا ولی. نو په دې دلایل په بنا باندې لازمی ده چې په دې امت کې داسې مسلمانان باید وي چې منکر ویني هغه رد کی، او کم از کم کنه نوزره کې وسره بغض او کرک وساتي. روایت کې د حذیفه ابن الیمان نه روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، مناسب نه دی یو مسلمان لشي ځان ذلیل کې خپل نفس چاوتل. اغه څنګه یا رسول الله؟ وی فرمایل، یتعرض من البلاء ما لا یتیق، یعنی دسی مصیبت ته ځان وړاندې کوي چې هغه د طاقت نه لري، معنا د وس مطابق ته مکلف. او بل روایت کې دا راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه، کله به موږ منکر رد کو امر بالمعروف بکو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل، کله په تاسو کې ګناونه ښکار شي تاسو به د دې منکر رد کوی. او بیا ورته ویل، اذا ظهر فیکم ما ظهر فی الامم قبلکم. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې کله موږ امر بالمعروف او نهی عن المنکر پریدو، یعنی هغه موقع ختم شي، هغه ویل کله چې په تاسو کې هغه ښکار شي چې مخکې امتونو کې ښکار شي. ویل موږ ویل، یا رسول الله، هغه څه شی دی؟ الملک فی صغارکم والفاحشه فی کبارکم والعلم فی رذلائکم. کله چې دو حکومت واغ استاسی کشرانو ته لاړې، فاحشه او بحای استاسی په مشرانو کې رااله، لکه نن سبا چې مشرانو غټان دا کارونه کوي، او علم استاسی په رضالو کې تقسیم شو، نو بیا دغه وخت کې ځان بچ کوا او خلاص وا، بیا یوازې د خپل نفس غم کوا، او باقی د خپل وس مطابق هر وخت کې دا کار په کار دی، امر بالمعروف نهی عن المنکر. ترا کثیرا منهم یتولون الذین کفروا، یینی تدیر ددی علی کتابنا دوستی کی دا کسانو سره چې کافران دی. لبیس ما قدمت لهم انفسهم، ډیر بد دی عمل چې لګره دی د خپل ځانونو لپاره مخ کی، چې هغه څه دی سبب دی د الله د غضب، ان سخط الله علیهم وفي العذاب هم خالدون، د الله غضب دی په دوی باندې او په عذاب کې به دوی امیشوی. دا ذکر د خباست د دی کی. ترا کثیرا منهم، یینی ډیر د یهودو سراونه دوستی کی د کافرانو سره، د مشرکانو سره په خلاف د مسلمانانو، نو ډیر بد هغه عمل دی چې د خپل ځانو نه مخکې لګلې دی، چې هغه ان سخط الله علیهم، دا به مخصوص بزم شي چې هغه د الله غضب دی په دوی باندې. وفي العذاب هم خالدون، او په عذاب د جهنم کې به دوی امیر شوي. ولو کانو یؤمنون بالله، که دوی ایمان په الله او په نبی علیه السلام راوړی، او ما انزل الیهم اتخذوا مولیا، او په هغه وحی باندې چې دوی ته نازل شوي ده چې کوم تورات مخکینه، نو نه به نیول دوی دا کافران په دوستۍ باندې. ولكن كثيرا منهم فاسقون، مگر ډیر د دینه خارج دي د دین د الله نه په دغه ګناونو سره، او متمردین دي په نفاق کې، یعنی دوی دوستی د مشرکانو سره کوي، دا دلیل دی د دوی په نفاق باندې. او د دوی دلیل دی په دې باندې چې دوی ایمان په خپلو کتابونو نه لري چې کوم منزل من الله دي، نو ستا منزل باندې بس ایمان ولري. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. خود پزڑا با مطمئن وی سنگا ٹنگای وعدا، غرنا غرنا گناہنا ورطا پس یا و توبا،
د نیکي جزا څو چند د بد سزا یو د زاهد تر امیدونو ورته پند قافلا د نیکي جزا څو چند د بد سزا یو د زاهد د امیدونو ورته پند قافلا د زاهد د امیدونو ورته پند قافلا فالله رحمان رحیم سره ویشل د قران برکت کن حاصل چاچی منل د قران فالله رحمان رحیم سره ویشل د قران برکت کن حاصل چاچی منل د قران.